بسم الله الرحمن الرحیم دا معلومات تلویزیون قدر من کتن کو سلامونه او نیکی هلی منی قدر من کتن کو دام گړی د سویډن د معلومو په خار کې خوشبخت یم چې نن زه د هواد یو وتلی ځوان سره البته چې زه دینه مخ کې دوی تاسو درو پیژنم بابرک اکبری او ځوان تان چې لډیره وخت د انډیا په بالیوډ فلمونو کې لوبیدلې دی البته د فلمونو په اړه به عزت استه کوایم نو اشتباه بنوي دا څلورم او پنځم فلم دی چې دوی پکې کار کوي او آینده نور فلمونه هم چې کوم دا دوی پکې لوبيږي خو زه غواړم نن یوازې د راتلونکو د دسمبر په شپږم تاریخ باندې یعنی نن یو میاشت وروسته د پانی پات فلم په نړۍ کې سینما ته خدل کیږي نو غواړم چې د پانی پات په فلم باندې خبرې وکم چې پانی پات فلم کې دا زموږ لپاره د ویاړ ځای دی د افتخار ځای دی چې یو افغان ځوان پښتون په داسې یو فلم کې لوبیږي چې هغه فلم کې زموږ د احمد شاه بابا د احمد شاه ابدالي د تورو شرنګ او د غیرت او د همت هغه کومې تورې چې کومې وارې شوې دي هغه به هم په فلم کې وګورو خو دې نه مخکې چې زه نورې خبرې زیاتې کړم راځم میلمه ته ښاغلی محترم اکبری صاحب ښه راغلی ډېره نړۍ مننه چې تاسو په سره له مصروفیتونو سره له د نه وخت له وجې چې تاسو راغلي یاست موږ ته مو وخت راکړی ډېره مهرباني وارث خانه درګه یا ډېره مهرباني تانه ډېره مهرباني چې موږ دې نن راوبللو او موږ ته دا موقع راکړله چې خپل افغانانو ته اول د هر څه نه مخته تاسو ورونو خپل کلیوالو یارانو ته سپیشل افغانستان ملت ته سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم نو وارث خان زرګیا پانی پت فلم خو موږ په جیپور کې جوړ کړو انډیا کې زیات شوټینګ یې په جیپور کې و او ډېر ښه په مزو او په خوند مو جوړ کړو ډېر خورۍ مو پکې وکړلې ډېر په مشکلاتو او ډېر په سختۍ سره شوټینګونه روان و روزانه نو زړه کې ساده تا ته خپله معلومه ده چې پانی پت دا د پانی پت دریم جنگ دی غټ جنگ دی چې په دې باندې دا کیسه جوړه شوې ده او په دې باندې موږ کار وکړو ډېر ښه له دې نه مخکې چې تاسو د فلم په صحنو باندې خبرې وکړو مرکه به تر پایه له خیر انشاءالله لیدونکي موږ سره ګوري مرکه ډېره په زړه پورې ده خو دې نه مخکې چې تاسو په خپل ژوند او په نورو فلمونو خبرې وکړئ پانی پت د فلم اندېښنې ځینې افغانانو ته خصوصا زموږ فرهنګي افغانانو ته افغان فالو ته یو څه اندېښنې راپارولې دي هغه دا چې دوی خبر نه دي چې په دې فلم کې به څنګه رول اجرا شوی وي او دغه فلم به واقعا هغه فلم وي چې احمد شاه ابدالي یا احمد شاه بابا په انډیا کې کومه د غیرت توره او یا هم د همت توره چلولې ده وارث خان زرګیا څنګه چې تاریخ گواه ده چې احمد شاه ابدالي د دریم جنگ هم ګټلی و لکه څنګه چې اول او دوم ګټلی و دا هم هغه رقم جوړ شوی دی د موږ تاسې د افغانستان پیاوړی نینګلی احمد شاه ابدالي چې دغه رول سنجیدت کوي سنجیدت ډېر په محبت ډېر په مینه دغه رول ته راضي و ځکه چې دا د یو ډېر لوړ تاریخ رول دی دغه ارمان و چې داسې یو رول وکړي نو دا رول ډېر مهم پاورفول رول دی چې دی په مراټا باندې مراټا سره د جنگ کې په پانی پت په دریم جنگ باندې دا کہانی جوړه شوې ده کیسه جوړه شوې ده په دې کې ماتم ډېر میسیجونه د افغانستان نه د نورو ځایو نه د دنیا د هر کونج نه میسیجونه شان راول خلکو ویلې چې کیدای شي چې د موږ احمد شاه ابدالي یا موږ افغانانو ته سپکاوی شوی وي ان شاء الله کومه داسې خبر نه ده په دې کې ونه کوم داسې کار شوی دی چې موږ افغانان سپک شوي وي په کې شکر موږ تاریخ ګواله چې ابدالي بابا په نرتوب جنگ ګټلی دغسې تورې استعمال شوي څنګه چې د خپل استعمال کړي دي دغسې کوشش شوی په فلم باندې ډېر په لوړه سویه جوړ شوی دی دا ډایرکټر چې دی د نور هم داسې څو فلمونه جوړ کړي دي لکه جدا اکبر لگن چې اوارډونه یې اخیستي دي نامی ډایرکټر دی دی په دې فلم ډېر کار کړی او په دې فلم کې ما خپله ورسره د پردې شاته چې دوی پوښتنې کولی شوی چې دوی ته خپله زیات معلومات نه وو چې موږ څه شی استعمال کوو څه شی نه کوو استعمال ډېر داسې واړه واړه شیان وو چې کوم ځای کې به یو سین کې به و چې مثال یو سین به درته ووایم ډېر فلم بره کې خبرې نه شم کولای ځکه چې فلم یوه میاشت نه انشاءالله خبرې به یو څه کوي یو څه لږ معلومات خو به ورکړي معلومات به درکړم یو سکې موږ ناست وو چې یو ځای کې یو غټ ماحول کې ناست وو نو هلته
شراب کوزی یې شوی مختنی خلکو غندې زړې کوزی کې شراب شانه چو شراب خو نه و خو اوبو وې خو داسې مال مې دوه فلم کې چې هلته شراب یې شي بیا ما هغه ډایرکټر ته وویل چې موږ خو شکر اول مسلمانان یو بیا افغانان یو شراب خو د موږ کلتور موږ مذهب کې منه دي بیا هغه ایسته کړل شارټ نه مخته ټول شان ایسته کړل یعنی دا سینا فلم کې دا سانه دوی لیکلې و راغلې و دا کوزی بلته یې شي وی خلک برزي کې لسونه بورته چوي چې کله مدا کې سورته وکول بیا دا سین شارټ کول نه مخته دا شان ایسته کړل بیا خالي مړی شي و غټ کندره یوار و دوستان یعنی تاسو خبره ته په اوریدو سره دوی دا غلر یعنی دا دا یعنی دا کاروندوینه دا کی دا نه دا معنی ورکی چې هغه تشویش اندېخني چې موږ افغانان لري چې د پانیفت فلم کې بعد احمد شاه ابدالي خان زور نه خودل شوی یعنی همدغه سی ببره اکبري وویل تاسو اوریدل چې یعنی دوی هغه سانه کې دالی کلی ول چې شراب به پکې وي یعنی دا معنی کچیر ته د سی منفی رول پکې شوی خو هغه پاړه بم اکبري صاحب ورته معلومات ورکړي وینو ان شاء الله تشویش اندېخنه بنوي ان شاء الله تاسو تشویش مکه کوم څه خبر نشته دا فلم ډېر په لوړه سره جوړ شوی او ډېر زخپل خپل د فلم کې د سنجیدت چې موږ احمد شاه ابدالي د زد دی یو وفادار رائټ عسکري ام رساله سي ام ټول فلم کې چرته دا ولاړ ویل تاسو ور سره ایم نو هر فلم کې هر سنه کې موږ ډېر په مهنت او ډېر په تاسو رول هم دا و بکی ما رول هم دا و ما رول په فلم کې مې واسي خوباس نام دی دا سي رول دی چې نوٹ کیږي دا سي رول نه دی چې خالي راغلی ام بیرته تلل ایم نو هغه جنگري جنگونه دی پکې تور دی وسان دی ډېر په مشکل سره جوړ شوی دی ځکه چې دومره مخلوق دومره خلک سره یو ځای کول بیا سپیشل په اس باندې شوټ کول ډېر مشکل دی ځکه کله تخپلم استادې کمرمن یې چې یو اس یو چی شي فوکس جوړوي اگر چې هلی شوريږي بیا فوکس نه جوړيږي بیا یو واس کوي بیا هم سړی کنټرول کولای شي په سلاو وسان به او جګړې به موږ ډېر وړه وړه سینو باندې ډېر ډېر وخت لګولای ډېر ان شاء الله دا یو افغانستان د افغانانو لپاره دغه یو میسج دی یو پیغام دی چې ان شاء الله فلم کې کوم داسې څه شي نشته چې موږ خپل نکات دوی ته سرچیټې شي ډیر من واقعا رښتیا نه په دې خبرې خوان را کړل رښتیا همدا صدا موږ افغانان یو صدا صحیح ده موږ افغانان غربت لرو په جنگونو کې را لوي شو یو هواد مو له غربت سره مخ ته خو هغه کوم غیرت او کوم همت چې کوم موږ سره لکه څنګه چې اکبر صاحب وویل چې زه خپل هغه د خپل بابا د خپل نیکه چاته کم نه راولم نو همداسې معلومیږي چې دغه فلم به هم په واقع لکه مخکې چې دوی یاده کړله چې په واقع تاریخ لیکل شوی ده خو بیا هم د دې فلم په اړه باندې لږ زره نورې قصې هم وکړه کومې چې تاته مناسبې ښکارېږي کومې قصو باندې چې تاته کوم ستونزه نه پېښېږي چون فلم تر اوسه پورې ریلیز شوی نه ده او نړۍ ته یا سینما ته نه ده راغلی نو داسې دی چې ورسخانه زړګیا ټیلر هم نن رالیلیز شو خلکو بلیدلی وي یا ډېر به یې وګوري او ټیلر کې تاسو کتلی شئ چې د سنجی دت کوم رول چې دی احمد شاه ابدالي دی یو ځای کې ورته وایي که دا خلک څوک تم کولی شي څوک دوی ته شکست ورکولی شي هغه یو انسان دی ابدالي نو دغه په انډیا کې خپله دوی ته خپله یو میسیج راځي د هندوستان نه یو درخواست ورته راځي چې په هندوستان کې د مراټاو خلک چې دي دغه غټ مراټه لیډر چې دی هغه په خپلو وړو وړو خلکو باندې ډېر هغه کوي بیا چې کله موږ د افغانستان نه ډیلی ته راشو ډیلی چې ډیلی کې کارونه شي چې وشي هغه شان نشم ویلی خو چا شی وشي چې بیرته ځو بیا ابدالي ته یو پیغام راشي پیغام کې زه ورسره ولاړ یم چې ابدالي ته وایي چې تا ورور سرفراز سرفراز د کندهار په تخت ناست دی په خپلو خلکو حاکمیت کوي که نه او د اول نام خبر و چې دی ورور داسې نه دی لکه خپله دی چې دی د خپل خلکو ډیر خیال ساتي هم په کندهار کې هم دلته په ډیلی کې بیا چې دیته راشي د پیغام راشي ډېر په تکلیف شي به وایي چې واسي ماته وایي واسي خوباس موږ باید لاړ شو وایي زه خپل کندهار په ډیلی داغ نشم لګولی ما دپاره کندهار کندهار دی تاسو ته ووایه چې راځئ لاړ شئ بیرته کندهار ته بیا چې کله موږ ځو مخ ته ځو بیا مراټه خلک قامونه دا دوی مخپله دوی خو هم دغسې خلک دي هر څوک خپل وطن دپاره دفاع کوي دوی موږ ته مخ ته شي بیا موږ دغه وخت کې جنگ شان شروع شي نو نور فلم تاسو وګورئ فلم به خوند درکړي او فلم کې ډېر شایسته اکشنونه شوي ډېر شي جګړې شوي دي ډېر په مشکل جوړ شوی ونې توري دي آسان دي نور خو جنگ دی جنگ کې خو ورسخانه
هر شی کیږي تخپل خبرې چې مخامخ دشمن در باندې روان وي ته څنګه دفاع کوې مجزان د مجبورۍ نه مجبوري چې زوار په مخته کې بس دا ډېر شیان شوي دي. مننه لیدونکو یو یادونه کوم چې ببرک اکبري چې را ډېر خوږ انسان ده چې کله ورسره بغیر له فلم نه چې داسې ورسره ناسې ډېر خوږ وي خو چې فلمونو کې وګورې سړی ته ویریږي سې یو عجیب او غریب غوندې څېره وي که نه د فلم کې مې وځای کې ښکارېږي ډېر سې د په اصطلاح تروش ولاړ وي سې غوسناک غوندې ولاړ وي او داسې چې ورسره کښېني نو ډېر خوږ یعنې زه به پوښتنه دا وکړم چې تا په څېره کې خو اصلاً غوسه راځي نه څنګه امکان لري چې څنګه غوسه راولې یا څنګه ځان داسې جدي ښیې؟ وارث خان زګیا چې کله موږ دا سکریپ دغه کله چې فلم موږ ته یو هغې راشي چې دا فلم کې تا څنګه رول دی اکثره فلمونه چې اوس د ما دوه درې جوړ کړي دي هغه بره کې به وروسته خبرې وکړو دوه درې نور پلان کې دي د ما ټول داسې فلمونه دي چې د ما د کوریس دوی ما همیشه داسې وایي چې دا کوره ډېره غوسناکه ده زه نه خبر چې رښتیا زه دومره غوسناک بهر نه جوتېږم که نه خو زه ته خپل لکه تنګ چې تا چې وویلې ما ته خپله نرمي ډېره خوند راکوي دوستي ملګرتیا خو همیشه فلم چې کله موږ لولو هغه سکریپ چې وړو چې ما کوم کرکټر دی کوم رول لرم هغه رول مطابق کمرې ته چې کله و تیار شو نو هغه رول ته ننوځو بیا هغه حالات کې زه ببرک نه یم زه واسي خوباس یم ډېر ښه یعنې همدغه ماهرت ده که نه د اکټرانو او همدغه تاسو هغه استعداد مو همدغه ده چې هغه خوږه څېره او ښه څېره واخلئ په منفي څېره باندې چې کوم ده هغه ته تغیر ورکړی و دې نه مخکې مرکه به انشاءالله مخکې وړو او بیا به هم په پانیفت خبرې کوو څنګه مو د بالیوډ فلمونو ته لاره پیدا کړله څنګه د هندي فلمونو ته لاړلی دا خو زموږ د افغانانو لپاره د ویاړ او د افتخار ځای دی دا قصه راته وکړه. شوق خو مې د ډېر مخته رسې فلمو سره و چې وشوم خو تا ته خپله هم پته شته چې بالیوډ فلمو ته ننوتل ډېر په مشکلات کې ځکه چې هلته بیخي ډېر خلک روزانه فلمو ته کوشش ترایي کوي چې فلمو ته راشي او فلمونه کار وکړي خو چې کله ما یو بل فلم روان دی تورباز ما والی بالیوډ فلم دی تورباز هغه هم د سنجیدت سره دی سنجیدت سره دی هغه کې زه نیګټیو رول لرم نیګټیو یعنې او منفي رول لرم توریست باندې رول لرم هغه فلم ډېر ښایسته میسیج د افغانستان دپاره د افغانستان په اوس حالات باندې جوړ شوی اوس نه دا یو لس کاله چې څنګه طالبان موږ ماشومان استعمال شوي دي موږ ژوند کې څوک راغلل د طالبانو څټه څوک دي په خلکو څنګه کارونه کېږي تورباز فلم کې بیا د کې سنجیدت کې او میجر وی چې د انډیان راځي افغانستان ته ماشومانو سره کار کوي بیا هغه کې د بچیانو فامیل هم ځي بیا لاس نه وړي هغه ختمیږي بیا هغه په هغه باندې موږ په قرغستان کې شوټ کړی قرغستان کې موږ غوښتل چې دا فلم په افغانستان کې جوړ شي خو د امنیت نشته او افسوس دا ده چې افغانستان کې امنیت وای خدای دې امن راولي همیشه دا دعا کوو نو دا فلم بالته جوړ شوی نور به یې خوند کړی وای ځکه چې کوم خلک کوم مشکل موږ په قرغستان کې لرو هغه که افغانستان کې شروع شوی یو مشکل مو نه لرل ځکه چې موږ افغانان په کار وو فلم کې داسې سنې دي چې د کرکټ میچونه شي د افغانستان ډېرې خوږې خوږې سنې شولې دي افغانستان نرم خلک شي افغانستان میلمستي شي دوستي شي هغه کې داسې یو رقم خلک هم شته چې هغه نه یو رول مالو به ولی چې نیگاتیو رول هم لري کنه یعنی په د افغانستان د خلکو نه تا کې منفي رول زبوله موږ منفي رول لري په ولده ما سره دوه درې نور اکټران دي بیا چې کله دغه تورباز ورکشاپ شروع شو به دوی کاستینګ چې شروع شو اکټران یې پکارو بیا دې کې ز ورته مغه شوی و ما چې دوی ویلې چې معرفي شوی و ما چې دوی دغه رقم کوره پکارو او دغه پښتون انسان یې پکارو چې په دې کې پښتو ډیالوګ دی پښتو خبرې دي او دغه رول ما ته انډیانا وال راغی چې ته دغه رول دپاره سلیکټ یې بیا زه هلته ډایرکټر شانو سره مې ولیدل بیا مې خبرې وکړې بیا چې کله موږ قرغستان ته لاړلو دوه واره لاړلو یو رژمي کې مو شوټ کړی واورو شانو کې شوټ شوی دی بیا په دوبی کې شوټ شوی دی بیا هغه نه وروسته لاړلو انډیا ته بمبئی کې هم شوټ وکړو هغه نه هغه چې کله ما د سنجیدت سره وال وار شوټونه وکړل نه هغه ډېر خوشحال انسان دی تاسو که خپل هم وګورئ د سنجیدت ډېر فلمونه وګورئ نیګټیو رول لري کنه هغه د زړه نه دومره خوشحال انسان دی چې
څوک ورس چا سره یو معرفي شي ور سره دوستی پیدا شي بیا سپیشل د افغانانو سره د حد نه زیاته مینه لري. یعنی افغانان سره ډیره مینه لري، زیاته مینه لري. او دا ښکاري دوی په خپل هغه ټویټ باندې لیکلي، په ټویټر باندې کتلي ول چې که چیرته ابدالي منفي رول درلودلی نو ما به دې فلم کې کار نه وای کړی. بالکل حقیقت دی. دا خو منفی خلک دی ته منفی رول وایي، د هندوستان خلک د ابدالي رول ته منفی وایي، او موږ تاسې د ابدالي رول ته قهرمان وایي. ځکه چې منفی دوی په مطابق دا منفی حسابېږي، ځکه چې موږ راځو د دوی خلک ختمیږي موږ فتح حاصلو. نو څوک چې دوی هر ملک کې ته خپل هم فکر وکړي چې څوک د بل وطن مقابل کې خپل مقابل جنگيږي هغه ته منفی وایي. بله، نو دوی د لپاره موږ منفی یو، خو موږ تاسو خپل هر وخت ویل چې د احمدشاه بابا په خپل تور په شرنګا باندې هر شی پته کړی. بله، بس دا رول سنجیدت کړی، موږ سره په جنگ کې ولاړ یو، شپو شوق شپو نرتو مکړی خوان کی ان شاء الله هر څوک چې دا رول وګوري خوان به ورکړي. دا فلم دې کتلو دی ډېر ښه. په دې فلم کې یوازې په اردو خبرې شوې دي کنه په نورو ژبو باندې؟ نه، دا فلم کې زیاتې خبرې هندي دي. هندي دي، او څه خبرې چې د مراټا رولونه چې دي دا د انډیا د ګروپ د دغه داسې فلم نه دی لکه د محبت لو سټوري فلمونه نه دي، دا د جنگ فلم دی. جنگ فلم دی، تاریخي جنگ فلم دی. دوه ګروپونه دي، یو د افغانانو ګروپ ته، یو د مراټا ګروپ ته. انډیان هم نه دي، انډیا کې یو ګروپ ته چې مراټا ورته وایي، مراټیان دي. به ځینې ډیالوګونه دوی په خپله مراټي ویلي دي، زیات ډیالوګونه چې دي په هندي دي، ټول فلم په هندي دی. په دې کې پښتو ډیالوګ هم استعمال شوي دي، پښتو ډیالوګ سنجیدت هم وایي، امام استعمال کړي، نور ځینې یو داسې مهم یم ټکي چې دي پښتو هم استعمال شوي دي. ډېر ښه. دې کې نور افغانان هم تا په څیر باندې کوم افغان پکې کار کړی دی که خیر؟ موږ یو بل افغان ورور دی چې نواب شاه نومیږي، هغه په هندوستان کې پیدا شوی دی. بیا هغه ټو دوی مختنی خل د کندهار نه راغلي، هجرت وختو کې را مجر شوی دی، کله په انډیا کې اوسېږي فاميلي سره. هغه مشته خو هغه د مراټا دی طرف نه دی. ها ها، هغه مراټا او سره دی. مراټا او سره دی، او هغه مراټا ګروپ کې دی. یعنی تاسو د افغان خپل افغان ګروپ کې یم. ډېر ښه. او راتون کې نور کوم فلمونه بغیر له ترباز نه دینه مخ کوم فلمونه کې؟ تورباز دی ما یو ډېر ښه فلم دی چې هغه کې زه ډېر غټ رول لرم، اسو اول نه تر اخیره. کله به راځي تورباز؟ انشاءالله تورباز شوټي کمپلیټ شوی، ایډیټي کمپلیټ شوی دی، بس کوچنی کوچنی وی افیکټس شانه پاتې دي. انشاءالله بس دغه جنوري دسمبر اخیر ته غمر روان دی، نږدې وختو کې به ټریلر د غمر راشي. او یغنا بغیر ما سړک ټو کې شوټ وکړو، سړک ټو کې الیا بٹ سره او آدیتیا رائے کپور سره. دغه یو ډایریکټر ډیر مشهور ډایریکټر دی، مهیش بٹ. مهیش بٹ ډیر غټ غټ فلمونه جوړ کړي، بالی ووډ کې ډیر لوړ ډایریکټر دی هغه. او اوس نږدې وختو کې مې بل شوټ روان دی، د شدت فلم. هغه ان شاء الله لندن کې شوټ دی، سکاټلند کې شوټ لرو، شوټینګ لرو. بیا غنا بعد زو بمبئی ته. او یو بل ډیر ښه نوې فلم روان دی چې هغه اٹیک نمیږي، هغه جان ابراهام سره دی، او هغه شوټ به ان شاء الله جنوري او مارچ په مابین کې شروع شي. ډیر ښه. ډیر فلمونه راتلونکي کې فلمونه ان شاء الله فلمونه به ډیر شي، نور به مړه شي، خو بس دواګانې مو په کار دي. خپل غنانو ته یو د شای وایم چې اول خو کېدای شي د خبرې د پروپاګند چې د څوک کوي چې لکه پانی پت باندې خلکو ډیر خبرې وکړلې، ډېر میسیجونه راځي، دوی خو لا تر اوسه خبر نه دي. د خبرې ټورې د شانه راځي، تخپل خبرې. موږ افغانان سپیشل موږ تاسو پښتانه ډېره جلا کو ډېره بیړه مو ویو شي، خبر نه وو. یو سړی یو څوک چې شیشه وای ټول هغه وای. نو لکه څنګه چې د منفي خبره راځي کې شوی دا، اول زه دغه یو پښتانه لرم څوک خبر دي چې د منفي دي؟ او څوک خبر دي چې مثبت دي؟ ماته ویل شي د مثبت دي هغه چې څنګه حقیقت دی. بیا یو نن سبا خو بالیووډ کې داسې فلمونه دوی خپل هم نشي جوړولی، حق هم نه لري چې یو ډایرکټر دومره غټه خرچه په یو فلم وکړي، هغه هم بیا دروغ جوړ کړي. که فلم ستوري فلم وي، د تاریخ فلم وي، هغه کې چینجنګ نشي راوستلی. څنګه چې وي هغه شیان ورچوي، زیاتوي او کموي، په دې خاطر چې ته درې ساعته فلم جوړوي مجبوري چې دا شیان ورواچوي، چې جګړې وي، کیسې وي، خپل کلتور ورواچوي، مشکل چور ورواچوي، د شان ورواچوي. خو مین په هغه خبره چې دا مهمه خبره چې دا چې مقصد څه شی دی، هغه نشي چینجول، بدلولای نشي. نو څنګه چې حقیقت دی، تاریخ گواه دی، پت هچا وکړل، چا وګټو جنگ څنګه خلاص شو، هغه رقم فلم جوړ شوی. ډیر ښه. زه
نړۍ مننه کوم تاسو نه چې تاسو سبا له خیر سره پروازم لري، فکر کوم چې انګلند ته ځای والته د فلم شوټنګ لري او وخت مډیر نه نیسم، نو صرف دا غواړم چې وایم چې تاسو د بالیوډ فلمونو سره د اوس په اوس وخت کې داسې د شوق لواجی نه ورځي کنه، اوس مو قراردادونه ور سره کړی دی، اوس دوی تاسو ته ضرورت لري که څنګه؟ او حقیقت کې تاسو هم اوس خو زه بالیوډ ته نه تللی یم، نو بالیوډ کې اوس کوم فلمونه چې ما جوړ کړي او ځنې نمای شوټ شوی ځنه پاتې دي، دا خو مجبورې نه بم کمپلیټوم، دا خو پاتې کیږي نه، او نور پلان مې شته چې آینده کې دوی سره کار وکړم، دا ما شوق کم دی خوند هم راکوي او خپل افغانیت یو هغه کې فخر خبره ما اول زه د ټولو نه چې زیات په خوند خوشي خوشي مو فخر خبره دا اول دوه فلمونه مې چې ټول دوه غړ فلمونه جوړ شول د خپل افغانستان لپاره دي، هم ترباز هم پنیپت، پنیپت خو د ما لپاره یو ډېر غټ غټه خبره وه چې زه د خپل یو مشهور چې موږ تاسو نیکه ورته وایو احمد شاه ابدالي چې دنیا یې لړزولې تاریخ ګوا دی، هغه د هغه رول کې هغه لکه ما مخکې چې احمد شاه زما خپلو سترګو باندې سترګې به مې چې پټې کړې، احمد شاه ابدالي به مې سنجیدت کې لیدو، ډېر جوش جنون به راتو که نه، مراټه به هېڅ راته مخته نه ښکارېدل چې دا څه دي، یعنی هغه وخت انت دا جذبه درته چې بس توره دا واغې دغه چې تاسو اسین ویل شو وي وکنه که څنګه اوس فلم کیسې ته کوم داسې و کا تخپل فکر وکړو چې مراټه زموږ نه ډېر زیات دي، جنگ کې چې مشکل دوی سره جنگ کوي موږ د تعداد ډېر کم دی، دوی موږ یو دی څلور او دغه سیم دی موږ ار اکټر پنځه پنځه شپږ شپږ لاس لاس د نیمړي کوي، کله چې موږ زخمي یو موږ دی طرف نه یو زخمي کیږي، هغه افغانان په جنون لري جذبه لري جذبه لري، بیا بادشاہ دې چې مخته ولاړ وي د کوچني کوچني عسکر دشمن درته هیڅ نشکاریږي، واقعا دا هم دی ویاړ او د افتخار ځای دی چې سړی په خپلو نیکونو او همدارنګه په احمدشاه ابدالي باندې یعنې هغه قصه داسې شوې ده چې یعنې تا ته خپله جذبه درځي، ته خپله مثلا غوسه درځي درته چې څنګه په ماره روان ده چې باید زه او تا خبره چې تا په څیره کې سنجیدت کاری ده، خو په فکر او په سوچ کې دی په الهام کې دی چې کوم هغه احمدشاه ابدالي و، ځکه چې اکټر مخامخ کله چې ما مخته درته وویل چې کله ته د خپل لاین وایې خپل ډیالوګ وایې او رول ته ننوځي، بیا هلته ډایرکټر هم تا ته مثال ما ته یوه برک هیڅکله نه ویل په سیټ باندې به ولاړم، واسي ژغ به نه کو سنجیدت به سنجید بابا یا سنجیدت به نه ورته ویلې، ابدالي به ورته ویلې، اور هغه ته په هغه ماحول کې که شوټم کوي تغه رول کریکټر کې نه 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 بلی مجبوري چې نه نه، ځکه کریکټر ته تر څو نه نه لاړ نه شي تغه کریکټر را وبسلی نه شي، سترګې غوسه باډي لنګویج ورته وایي هغه هېڅکله جوتیږي نه په تا باندې، ډیره مننه په دې مرکې پر وروستۍ شیبو کې څه پیام څه پیغام هغه ځوانانو ته ځان غونې ځوانانو ته لري څه لري چې څنګه کولای شي چې د بالیوډ ته دغسې لارې پیدا کړي او همدارنګه په افغانستان کې زموږ افغانستان سینمایي فلمونو کې ولوبېږي، نه یوازې چې فرض کړه مثلا د نورو هیوادونو ټي ته ور شي، زه خو اول دغه د هیله لرم دا همیشه دعا کوم چې الله دې په وطن کې امن راولي، سوله راولي، چې ټول افغانان چې هر چېرته دي چې خپل وطن ته لاړ شي، خپل وطن کې خپل وطن لپاره کار وکړو، که دا فلم نن بالیوډ جوړ کړو ما لپاره به نور هم د فخر کیسه وای که افغانستان جوړ کړی وای، موږ سره امکانات وای په پښتو جوړ شوی وای، ټولې دنیا لیدلې وای په خپل پښتو، خپل بیا به موږ ته نن لکه د ورونه چې سوالونه لري چې موږ منفي نه یو جو چې دا د ورو سره باندې سوال نه وای، ځکه چې د موږ خپل افغانستان فلم بو. نو کو هر څوک کوشش کولای شي چې په خپل همت په خپل واجب باندې او ځای ته ځان ورسوي، دا هیڅ مشکل نه دی چې څوک که زه دغه نه ځمه یغ ځای کې کار کولای شم، هر څوک کولای شي یغ ځای کې کار وکړي، خو بس همت خالي غواړي، خو دا دوا کومه چې الله دې اول په وطن کې امن سکون راولي چې موږ ټول یو بل سره کار وکړو، که سینمایي کارونه دي که وطني کارونه دي، چې خپل کلتور ولرو خپل شان ولرو یا خوند کوي، مدا بس نور څه وایي یار جان، ډیره مننه، نړۍ مننه تاسو د وخت نه، تشکر، ډیره مننه، کور مو ودان، ژوندۍ اوسئ، ښه سفر ته غواړم، بریالي اوسئ، مننه.